انسان اکثر خوشی د مورسیکل نه پریوزی سیکل وخی ٹھیک ہے انسان پغٹ ڈک کی یو دا وڑ وڑ جڑن ڈکی یو دا انسان پغٹ ڈک کی چی کلا سوزش پیداشی لک درد پکی پیداشی سوز پکی پیداشی نو پا عام جب کی دیتا امپلیمیشن آف دا بونز وی یعنی پا دی بون کی ویسا سوزش راغلو کنا کدا را پریوتو ہم کی گی کدا گاڑی والا ہم کی گی کدا چاو والو غیسرم کی گی جی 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 کنا بازی خلکو تا دا کمزورتیا دا وجی دا کلشم دا کمی دا وجی دسی سنگ دا دیوال را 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 نو دکا شانتی باز خلکو تا آغا کی دیشی چکل آغا خلکو تا کی دیشی دا هغه دواینه هم موثر نه نوٹ کړی دی واه واه زبردست او کچا والی یارا پریوته و غزی د سی شین شوی می د بار نو او دن نه هغه کې د اډو کې مسله وینو عام حالت کې ته مونږ وای امپلیمیشن اف د بونز خو خپل نوم دی اسټیاټس نو سپیلنګ یې ځان اسټیاټس ځان سپیلنګ ولي کوي ځان په اډوکو کې په دې غټ اډوکو کې کوم څه چې د خپې دغې دا شانتي غټ اډوکو کې چې کله سر راپریوزي او دلته ولګي نو چې راپریوزي خو دغه شانتي به لګي کنه د دې سره په دې کې چې کله په دې کې فرق راشي اوس ګورئ کدا اولګېدو یا خوک شو یا ستنوالې و هغې سازې شین شي او د هغې نه بعد بیا دغلته دړ راتلو ټیک ده نو د دې د وایي ارنیکا تیس ده ارنیکا تیس د جرمني هغه د وایي ده چې د جادو نه وایي تیزه ده چې کله په دې باندې داسې انسان یو سو یو دې نه علاوه په وجود کې بل ځای کې کچرته داسې څه خوک شي که نه کرکټ کې راپریوزي فوټبال کې راپریوزي او هغه چوټ ته پر هغه ځای شین شي چې مینه دې نه وتی که نه نو دغلته یو څو څاڅکي واچوئ او په دې باندې چې کله تاسو مالش اوګئ که نه نو په سیکنډونو کې لکه د پنځ منټ نه اخري ټایم یې د پنځ نه دس منټ دی چې هغه دړ یا ختم شي یا پچاس فیصد ښه شي یا تیس فیصد ښه شي کله چې دا مسله د کلونو شي دا بیا په ارنیکا نه ټیکیږي کومه مسله چې اوسنۍ ده دا کال نه کمه ده نو دا پارنی کټکی کم خلک ایله نن را پریوتی پرون نا پریوتی نو دا یو ځل مالی سره او یو ځل سکو د وی سکو سره دا مسله ختم شي کوم خلک چې کار روزګار او کی او ستړي شي کله چې کار روزگار او کی او ستړي ستومانه راشي او وجود خوږیږي او ورډو کی خوږیږي دی بیا د تبي ګولې اکثره چي کنه دا ادمي خوشینو د دغه خلکو د وای هم ارنی کاتی ارنی کاتی او کم خلکو ته چې د زړه هارت اٹیک رالو یا بي پي سي واښونو د اغي هم دغه ارنی کاتی دی ارنی کاتی د وای کچا په د چا د هارت اٹیک په دوران کې یو مریض له ورکړه په لګو بو سره کخلې کولاوې د ګلاسو بو سره یا د سی ډایرکم په تیز طاقت کې لس ساس کې چا ورکړه نو دغه هارت اٹیک هغه ته آسان شي او هغه د هسپتال وړونه بچ کیږي او د پانینه والا دس منټ کې د هغه هارت اٹیک کنټرول کې راځي سبحان الله ډیر ښکلې دا وایم کله چې لکه عام چوټو دا غي دوی خو ما یاد کړه اوس چې کوم خلک کمزوري دي جی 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 اکیل شم نه کمزوري دي بدن او دغه کمزوري دي بدن نه او اغي ته ډاکټران وایي چې تاسو ایکس ری کله مونږ وکړه دا غټه ایکس ری جی جی نو بون سکین شو ته دا هاندې کنه غټه اغي کې دا اډو کې تاسو ریج ریج دلې نه خو دا دغه خلکو دوی خو کده مسله او سنې وو د کال نه وړي دل نو کلکیریا فلورې دوی کلکیریا پاس هم د دې دوی د دوه هم استعمالولې شو خلاص منټ پاس لکه کلکیریا پاس او کلکیریا فلور یک گھنٹے بعد سلور سلور گولی کدا سوک جوی بغیر د اوبونا نو د دې سره دا مسله حل کی هغه خلک چې د اغي پدې کې سکریکس راغلی او چې کریک شوی لکه کریک راغلی کریک دی ته وای کنه کله د انسان په اډو کې کوم ځکه کریک راشي کنه کو دا کرسی دا لګی کنه دا پورا ماد نی او داسی چو دی پکې راځي پښتو کې ته چو دی وای کنه هم دا غږی چو دی پکې راځي نو دی را پاره بیا سکی ا پټای کوي کنه چونی والا پټای کوي کنه نو باز اډو کې داسی باز غونه داسی چې ته پټای هم بیان کیږي نو په همو پته کې دا باز ډاکټرانو په دی باندې خپکیږي کنه وای دا دواین مخای کنه او زم سو کوئی زنګ دکانداري خرابېږي سوک سو خدا هغه دوایانی دی چې یو خود دې سایډ افیکټ نشته
نقصان نه نقصان نشته دویم داغه دوايان دي چې څنګه په دې نورو طریقو علاج کې چا په خېټه دړي کور کې دوی را واخلي د چا په سر دړي او دوی را والي د چا نزله زکام یو دوی ځان په خپل را والي کنه نو په دا په ټوله دنیا کې یو څو دوايان د اجازه ته نور نه ملاوي خو یو څو دوايان د اجازه ته چې دا ځان له تاسو په خپل راغستې شي کور کې په خپل خوړې شي همو په دې خواسم سایډ افیکټ نشته نو دا په کې هغه دوی د سمپایټم کیوں چې دا د انسان اړوکه کریک شي سو معمولی کماتم شي او دی بیا هغه صحیح بینډ کړی وي صحیح وجود نارمل تبی نا اٹن میں شہری اچھی نا معمولی سیوائی اگر اٹن میں شہر چی پذے بانے نو نن میں سوی ہم چی او گرزی چی گرزی را گرزی دیر نبی ہم دغا شانتی وی نو دغا ملم را تبا چی کی گی دا وجود کی یا ٹائفائیڈ تبا یا ٹول وجود وسا خوگی یا دا وجود ٹول اسی خوگی گی نو دا اسی وجود خوگی دل چی دن نسا فرق دیده تا پتہ نیشتو دای دوی بیپٹیشیا تیز طاقت کی دا بیپٹیشیا تیز طاقت کی دا جرمنی اگر دوی دا چی لس لس ساس کی دری ٹیم پناہر سوک استعمالی نو دا دی دا وجود دردونه ٹکیے گی جی خدا بھائی درد نہ ٹکیے گی مړ الله بچ کوي کنه نه نو هغه چې کوم د پینځه لسو کالو یې کنه هغه نه چې کال نه کوي دکی او کنه چې ډیر دغه بیا دی ها د چا چې د کوپړې په اړو کې کې زخم راشي یا اپریشن کړي دي نه ټیک شوی یا پکې را پریوتو کنه او په سر لګي دی سر کنه سر کې نو په سر کې چې یا چې گزار باندې لغه شوی خو په هر حال چې د کوپړې په اړو کې د چا زخم راشي سیکل نه را پریوتو کمر نه را پریوتو او چې سلی شي په تیز طاقت کې د جرمني دوی دا لس لساس کې درې ټیمه په نهر په کاری دا دوی یو کس نشي استعمال سلی شي دا یو کس نشي استعمال څنګه هغه کس دا نشي استعمال ولې د دې د استعمال د پارا رابطه کوي د نږدې ډاکټر سره هغه خلک نشي استعمالول کم خلکو چې په وجود کې راډ وي یا ګولې پکې وي دا چې چاله شتیره شو دا د وی استعمال کینو په درې ورځو کې دنه په دبانې الټي لګي ولا شبار راځي دا چې چا په وجود کې ګولې تلې هغه درې ورځو کې راوار کیږي نو دا بلګ په احتیاط باندې استعمالوي نږدې ډاکټر سره په رابطه مشوره کوي یا صحیح شو خدغه شانتي په وجود کې چې کوم ځکه درد یو د یو د وی سرم ټیک نشي خو دا انسان د دې درد سره سره مایوس هم او له کومې د نه چاره کې نه ما نه زبر زنه ټیکېږم دا مسله نه ټیکې مړه په صاحب دا کنه چې دا سي خبرې کې دا نه ټیکې نو ارم میټ دوي دا ارم میټ هغه دوي د دې ته سونی وبو په تیز طاقت کې د جرمني دوي دا ارم میټ الف او ر م ځان په پورتو کې داسې ته ارم په انګلیش کې او تاسو ټولې کولې شي په سکرین هغه خلک چې دا غي د خپل دا غټ اډو کې نه ني دا غټ دا وګدو وګدا دا اډو کې خوږي ازما به خیر خو اپریګن وته چې غړې وي کس وته یې غړې مې خوږي یا غړې مې خوږي دا غړې نه سپینې مې خوښه خوږي کې سپینې خو دې شاد دي دغه ته نه وای ان یې غټ خپې دې سوې دې غټ دې اډو کې زما غټ خپې وته وای مز غټ خپې وته ستر خپې وته دا غټ د غټ خپو د اډو کې کله خوږي نو ایګاری کس مسکاری پورنوم نه ایګاری کس مسکاری پورنوم نه او ایګاری کس او تاسو په یوټیوب باندې ولیکل شي په فیسبوک باندې د غټو خپو د اډو کې د چکل نه ټیکي دا ایګاری کس دوی د پتیست طاقت کې دا او دغه چې کوم نه لس لس اس کی درې ټیمه د جرمني چې په نه هر باندې استعمالې نه د سره ټیکي کله چې انسان د ورځې ټیکي او د شپې اډو کې خوږي
کله چې انسان د غزي ټیکی او د شپې راشي نو بیا ډکی وای کیا وای کین دا وی اسید پاس په 30 طاقت کې اسید پاس په 30 طاقت کې د جرمني هغه دوی دا چې دا د انسان د تندینه ګونجی هم لړکی چې دا مسله زړه شي او په مخ کې چې ته ګونجی منجرازي هغه هم لړکی او جمعې دې زخمینی دا په شرط او د شپې چې کله درته وجود کوي او دا د خلکو دوی هم د چې په مخ باندې غوخنی په وجود باندې کمزوري غوخنره غوخنی په د سلمان په داسي چې پړه چې پړه خدا د غیر پرم جی ا کله چې انسان یو ځکی گزار او خوري کنه یو ځکی گزار او که او غي یو ځې سره خوب شي دا یو ځې خوږی کنه دا یو ځې خوږ دی نور زګونه بچته صحیح ده چې کله بارنه معمولی سرمن باندې تور داغي خدای ارنی کړ دوی شو کدن نړو کې ماتینو سم پایټم کیوں شو خو که خاص د قیو ځې خوږ دی د قیو ځې سره تعلق دی بل ځې د نه کوي او د دې دوی روټه پتیس طاقت کی روٹا او روٹا پتیس طاقت کی جرمنی دوی دا لس لس ساس کی دریٹے ہوں پناہ ہر بانی چی استعمال ہے دا ملاوی کی بار کھنا آو جرمنی دوی دا ملاوی کی یارزے ملاوی کی پچسی ملکونوں کی پاسانا ملاوی کی خجی خا او هغه خلک چې د اغي یوزي خوګيږي کنه کله وې دا پټو درد کله وې دا ډوکو دی کنه خو یوزي خوګي کنه چې کله دا خپل دلته خوګيږي کنه زنانه نه غي بیا وې نو دلته درد کوي او یې غدل می دل بیا وې دلته کې ملاته می راغله غدل نو داسې نه زه دا غي په خین نه کوم خو نو وېم چې لکه د سکی کنه کله وې دی بل خپې ته دا دل می کله دی یو تر وړو کله دی بل تر داسې وې داسې وې نو دا بعد وې کده دا بعد نه دی جی دا بيماري ده د دې تعلق د سره هم دی خدا د اډوکو سوزش دی خدا زی بدلی لکه کله یوزی کی د دسم کی دی چې یو میاش کی یوزی کی دلی بیا بلته بلته وړ کله دی وای دا دې سایت ترا لو کله دې سه او دا باز خلک پی پویږي م په خوانو خزو بوت بادي دردونه وای دا چې ګرځي را ګرځي لکه د باندې سټیپ سیګیریا دا وای دا سټیپ سیګیریا په 30 طاقت کې د جرمني دوی دا لس لس ساس کې درې ټیما په نه هر کا استعمالای نو د دې سره د مسلې حل کیږي خجی خجی هغه د هغه مرزونه چې هغه د شپې د درد څنګه چې هغه ماوي چې د اسید پاس سره ټیکیږي نو بعض خلکو کې د وچوالي چې لکه وجود کې وچوالي وي که نه لکه ګوره د اسید پاس او د دې بلې دوی په منځ کې لږ فرق راولو هغه دردونه چې د شپې سوا کیږي نو هغه دوه درې قسمه شو چې کارې کړې یو ستړی یا شپې او د تکلیفې که نه او اسې تکاوت ټایفي نو ارنی کاتي څه دوی شو ارنی کاتي اوس هغه خلک چې د هغې هډوکي کمزورې دی قد کم دی سرمن له هډوکي او دا سرمن دی او دا سرمن داسې د مخ کې هم چې داسې ګونجي ګونجي راځي چې پړ که نه تندي کې هم دا دغه راځي او یاداش کې مو سره فرق مرک راځي نو چې دوه علامات پکې دغه شانتی وي نو د هغې دوایي چې یاداش کې فرقي هډوکي کمزوري قد کم پاتې شي دا سترمنې داسې ګونجي ګونجي کېږي که نه غوښه پرې نه ښکاري د خلکو دوی اسید پاس شو اسید پاس هاجي اسید پاس زبردست او هغه خلک چې د هغې وجود غټ دی هډوکي غټ دی او د شپې او د دردونه څهکې خلکو ته یې مڼه غټ سم دم سړی چړې ځان دی ده که نه دغه کړی ټیک ټاک او هغه غریب خوږیږي هډوکي خوږیږي او جی د هغې د وی د میګانم می او میګانم میګانم نو هغه په هغه دی ولیکلی شو سپیلنګ د هغې په 30 طاقت کې د جرمني دغه دوی چې ده د دغه د وی لکه سړی چې کوم دی دا دا صحتمن وي جی او دی دی چې لکه د کمرین را بار شي د غیر سی بار نو خې خو چې د کټ ته زی او بیا وي او ته کده نه راستای نه راستای په شان دي دردونه پیرا زی جی ټول نه خې سی ولینو جی او دغه دی چې دا وی د نه نه دوایانې چې کوم زمونږ نه نه ټاپیک خو دی موږ درکې اجازه سبا بیا راځو د نوې ټاپیک جی الله پامان الله مرو جوړ